د ورو سوال کړی دی چې د پیغمبرانو عدد څومره دی، او بیا خصوصا بني اسرائیلو ته الله څومره پیغمبران لېږلي. الجواب بعض حدیثونو کې داسې راغلي دي چې تقریبا داسې 100,000 یا 100,000 پیغمبران الله را لېږلي، خو سندونه هغه حدیثونه ټول کمزوري دي. صحیح خبر دا ده چې د پیغمبرانو عدد د الله ته معلوم دی. ولقد ارسلنا رسلا من قبلك، الله يا پیغمبر تا نمخ کما پیغمبران لګری دي، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. د بازو قسم تا ذکر کړی، د بازو هغه نه دي ذکر کړی، او د څومره نه دي ذکر شي الله اعلم، هغه الله ته پته ده. ولقد بعثنا في كل امه رسولا، الله ما هر امه ته پیغمبر لګلې، خو ویلې نه دي چې څومره ده دي. کمی چې موږ ته خولی دي په هغو باندې زموږ تفصیلي ایمان دی، او کمی چې نه دي خولی په هغو باندې زموږ مجمل ایمان دی. یعنی زموږ دا ایمان دی چې پیغمبران بې شماره دي، موږ ته نه دي معلوم. خو د کمو چې موږ ته نوم نه دی معلوم، تفصیلي نه دی معلوم، په هغو زموږ ایمان دی. او د کمو چې موږ ته نومونه معلوم دي، الله ذکر کړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي، تفصیل معلوم دی، په هغو باندې زموږ تفصیلي ایمان دی. بیا د رور خاص تپوس دغه کړی دی د بني اسرائیلو کې څو پیغمبرانو، نو د هغې په باره کې هم صحیح داسې روایت نشته. خو دومره ده چې په دې ټولو امتونو کې زیات پیغمبران هغه الله بني اسرائیلو ته لېږلي دي. ډېر زیات پیغمبران الله دې بني اسرائیلو ته لېږلي، او دا ډېر ناشنا قوم و، د دوی ناشنا واقعات دي، ناشنا قصې د هر پیغمبر سره دوی چې دی نو تاویلې ماویلې هغه تنګ کړی دی، د هغه نافرماني کړې ده، په دوی باندې قسمه قسم عذابونه هم راغلي دي. اوس هم هغه خپل چې کوم حالات دي په هغې باندې دي، هغه غدر او نفاق او دوکا او اسماني دین نه منل، اوس هم هغه صفات به وکشتي چې اوسني کوم د دوی نه پاتې شوي دي، دوی په دې هغه دین باندې دي کومې چې بدل کړی دی. والله اعلم.